د نیوز پریس چینل لیدونکو السلام علیکم. ستړي مشئ په موکړه تازه لاندو مهم خبرونو ته. د پاکستان په ډېری ښارونو کې سخت ګرمۍ ژوند سخت کړی دی. پاکستاني رسنۍ وایي چې د مۍ 14مه د پاکستان په جیکاب آباد کې د تودوخې درجه د سانتیګریډ 50 درجو ته رسیدلې وه. د دې ترڅنګ خلک د اوبو له سخت کمښت سره مخ دي او راپورونه وایي چې د څښاک پاکې اوبه په ښار کې په سختۍ پیدا کیږي. د پاکستان په نورو ښارونو کې هم سخته ګرمي روانه ده او خلک یې اندېښمن کړي دي. بل لور ته د نورستان، نورګرام او ننګرهار هسک مینې ځنګلونو کې اور لګېدلی دی. راپورونه وایي چې د نورستان ولایت د نورګرام ولسوالۍ په ځنګلونو کې بیا اور لګېدلی دی. پر دې سربېره د ننګرهار د هسک مینې ولسوالۍ په ځنګلونو کې هم د اور لګېدنې خبر ورکړل شوی، خو په اړه یې ډېر جزئیات نه دي خپاره شوي. د نورستان د نورګرام ولسوالۍ یو اوسېدونکي مولوي امان الله رسنیو ته ویلي چې د دې ولسوالۍ په ځنګلونو کې اور بیا بل شوی چې د سیمې خلک یې د وژلو هڅه کوي. اسلامي امارات کابل کې د وروستیو چاودنو عاملین نیول شوي دي. د افغانستان اسلامي امارات وایي کابل کې د وروستیو چاودنو عاملین نیولي دي. د کابل د امنیې قومندانۍ وایند خالد زدران د ټویټونو په یوه لړۍ کې ویلي چې د کابل د وروستیو چاودنو 3 تنه عاملین نن د 4مې حوزې اړوند سلیم کاروان سیمه کې نیول شوي دي. هغه زیاته کړې چې نیول شویو کسانو پر خپلو جرمونو اعتراف کړی او ویلي دي چې د پیسو په بدل کې د ښار په بېلابېلو سیمو کې چاودنې کولې. او بابر افتخار وایي د امریکا له لوري د پاکستان ضد دسیسو ادعاوې دروغ دي. د پاکستان پوځ یو ځل بیا د پاکستان پر ضد د دسیسو خبره په کلکه رد کړې ده او ویلي دي چې د پاکستان پر ضد د امریکا لخوا هیڅ ډول سازش نه دی شوی او نه په دې اړه تر اوسه کوم ثبوت ترلاسه شوی دی. د پاکستان پخوانی لومړی وزیر عمران خان چې تر یو لړ سختو جنجالونو د پارلمان له لوري بېواکه کړی شوی دی په تکرار سره تور لګوي چې دغه پر ضد د امریکا دسیسه جوړه کړې وه. درنو لیدونکو له ملتیا مو مننه.